سلامونه درن دوستانو وسال سپورت ته بخیر اغلی په دغه لنډه ویډیو کې غواړم د افغانستان او بنگلاديش ترمنځ په کېدون کې لومړنۍ ورځنۍ لوبي باندې خپل لنډه تبصره له تاسو سره شریک کړم دوستانو که دواړه لوبډلې سره مقایسه کړو نو تقریبا دواړه لوبډلې سره برابرې دي هغه که د بالینګ په برخه کې وي یا هم د بیټنګ په برخه کې که د فیلډنګ په برخه کې نو دواړه لوبډلې تر ډیره حده پورې مساوي دي زما له نظره فقط دوه نقطو کې تفاوتونه لیدل کېږي چې د افغانستان له اړخه زموږ سوکتو پچونه ډیره پیاوړې ده او د بنګلادیش له اړخه د هغوی بیټنګ څه ناڅه د افغانستان له توپ وهونکو څخه نسبتا ښه ده نو ویلی شو چې که چېرته د افغانستان سپین بالران وچلیدل نو بیا به بنګلادیش ته مشکلات جوړ کړي او هغوی به بریا ته پرېنږدي او که چېرته بنګلادیشي توپ وهونکي وچلیدل په ځانګړې توګه مشفق الرحیم محمد الله شکیب الحسن او یاس نور د دوی توپ وهونکي دي نو بیا هغوی کولی شي چې افغانستان بریا ته پرېنږدي نو دغه دوو نقطو کې تفاوت لیدل کېږي دا شان د خپلې خوښې هغه یوولس لوبغاړي به هم تاسو ته په نښه کړم چې سبانۍ لوبه کې که ورته چانس ورکړل شي نو بهتره به وي رحمت شاه حشمت ګلبدین نایب یمین احمد سی فضل حق فاروقی رحمان الله گربز نبی ساخیل مجیب زدران ریاض حسن راشد خان او مجیب زدران نو دا زما یوولس کسیزه لوبډله ده